يلامان ده تاسطول جودا وروسيه دروكتي جون ترحب تاني بدي ولاري إذا كم كل كسر نجنة تاسي بيجي مانعه دولا سامطولجي درياضي لمرانيت سفر كي ختمكو أو بديلر كي تاسي ده طول بمش سر عشناش في مختلفه لما تشونو ما سبب كوات تاسي تذكر أو مبهم شكلنا سر هذا هو القوانين اللي تاسي ولاسر يلامان ده إذا كم كو شيء تاسي ده ما هو بديل مناسب لو بتأكيد كريبي سوالنا يا هم هذا بختار شيء ما بدينا في كتاسي نزد كولو أو تمرين دفارة كورن إذن إذا كريبي أو مهار كريبي أو بديه إذا شيء إذا سفر كي بختار شيء تاسي ده كورن إذن إذا جملة رازي أو مهار كريبي أو ده مشكلة بسرعة تخبر مشكلة ممكن تكون كي ذي كريبي نزد كولو كورا زين بيا هم ده دولا سام شو كي دوام سفر كي رازو ديال نوي ما بحسرة شي شو كي فا نوم ده مشتقات يا هم مشتق قاتل تكونكو بلنم جاهني derivatives derivatives مشتاق تاوي derivatives مشتاقات تاوي بدي سبب كي كبز تكونكو مونغد مشتاقات بولو موارد استعمال بولو مونغد سنگا كولا شو مشتاق لاستر اولو او بمختلف طابقان مشتاقونا بسر ترتيبا لاستر ازي سارة ديز تكونكو مونغد بمسرسات طابقان مشتاق بولو او په دې لړ تاسو مشتقات په زده کولو سره یو ډېر لوی مبحث په زده کوئ هم به تاسو زده کوونکو راتلونکي درسونه چې شامل د انتګرال دي او هم هغه لیمیټونه چې تاسو په استفاده د قوانینو مخته ځئ تاسو کولی شئ د مشتق د طریقې څخه بدون د کوم قانون د نظر نیولو څخه صرف د مبهم شکل په تثبیتولو سره تاسو کولی شئ مشتق واخلئ او لیمیټ په ډېر ساده مستقیم ډول باندې محاسبه کړئ نو زده کوونکو بیا هم مشتقات وایم چې فکر د مشتق د نورایزن لپاره د پی ډي فریدمارک فرانسوي عالم په واسطه باندې رامنځته شو خو دغه فکر دې عالم رامنځته کړو د دې لپاره زده کوونکو چې مشتق لر مبحث دغه مبحث لږ یوې لویې مناقشې کې ضرورت درلودو باید کارونې پکې شوی وی او زده کوونکو دغه په سرحدو لیول لږ پورته شوی وی صرف بیا زده کوونکو دقیق تره معلومات په دې نحې کې اسحاق نیوټن او لایبنیتز دوسته مې هېر کړې او همدې ترتیب باندې اسحاق نیوټن لایبنیتز باندې په دې نحې کې یو لړ ګامونه پورته کړ او د مشتق پړاوونه ووهل شول زده کوونکو دغه مبحث مناقشې ته انکشاف ورکو او نن موږ د مشتقات د همدې کبله ده چې تفصیل سره یې وایو او د دې په واسطه باندې کولی شو زده کوونکو د یوې تابع د میټ انتیګرال محاسبه کړو نو زده کوونکو بیا هم مشتقات په دې مبحث کې ستاسو د څلویښتمه او څلویښتمه صفحه د کتاب دربند نیسي او دویم څپرکی نوی آغاز دی په دې لړ کې به زده کوونکو موږ د یو منحني مایل ولولو که چیرته د یو منحني مایل د زده کوونکو څه ترتیب باندې وي تاسو ته دوه نقطې درکړې وي او تاسو دغه فرمول چې کله مایل لاسته راوړئ دوه نقطې تاسو درکولې وي لکه ا اکس یو او وای یو او بي نقطة تاسو درکړې وي اکس دوه او وای دوه تاسو دغه مبحث په تحلیلي هندسه کې ویلی دی زده کوونکو او تاسو پوهېږئ چې د مایل لاسته راوړلو لپاره مایل مساوي کېږي وای دوه منفي واي يفر اكس 2 منفي اكس يو د دې فورمول څخه تاسو استفاده کوله او مایل یې لاسته راوړل خو بله چې زده کوونکو دغه فورمول دې نحې کې موږ ته په کار راځي د یو منحني مایل لاسته راوړو که چېرته تاسو تابع درکړي د تابع په ګراف رسمولو سره د دې فورمول څخه په ګټه اخیستنې سره او د نقطې په ټاکلو سره تاسو بیا هم کولی شئ مایل تشخیص کړئ او یوه بله ډېره مهمه طریقه د زده کوونکو چې راتلونکي درسونو کې هم تاسو ته په کار راځي هغه عبارت ده د نیوټن د خارجه قسمت رابطه ده چې په دې لړ کې موږ کولی شو هر ډول تابع په دې کې وزن کړو او مایل دې نحې کې زده کوونکو لاسته راوړو بیا هم تاسو وینئ چې مایل ټي مساوي کېږي نمیر چې اچ تقرب کی افیکټ مثبت اچ ته ځکه چې دې نحې کې زده کوونکو اچ تقرب کړی ده نو افیکټ دې نحې کې خپل تابع حیثیت لري او اچ دې نحې کې د متحول حیثیت لري منفي افیکټ صفر زده کوونکو مخرج کې هم له ځان سره اچ لري د دې رابطې مره تاولو سره زده کوونکو تاسو مثالونه کاروئ او د نیوټن خارجه قسمت رابطه په خپل پام کې نیسئ ځکه دغه رابطه تاسو ته راتلونکي درسونو کې هم مرسته کولی شي اوس به زده کوونکو راشو په دې لړ کې مسافرو باندې تاسو د مشتق موارد استعمال په اړه پوهېدلئ لومړنی فکر ایجاد شوی فکر یې او همدې ترتیب باندې انکشافونه پړاوونه چا ووهل
بدي لك تاسو منهني ما لك برامج تستفاد كيجي او ذا خارج قسمات نيوتن يا هم نيوتن خارج قسمات رابطة شيء ودي له مشهور الرابطة لا تاسو ينو ما وريت له وخبر الرابطة يبرنا كوي ده أنا بدي ما بس كي واجي كيو نورازي استكم كم سال فلوس بانديزو تاسو المشتقاتو ده إنوان دلاندي بخبر كتابنو كيلاند زي كيو سوال لي كده ده شيء فيس تابي مسألة كيجي اسمه رابع من يا وتابي بانكي بدي ساي هاو دو مخامخ كسر لمرت محاسبة كري رازي ازدكم كمونغا واي اوه ليش دو مشتاق فقط لمرت محاسبة كي هم استفادة كي خير لمرت شي دينا هنكي اكس تقارب كري دا لمرت شي اكس تقارب كري يو تا تابي دا دينا هنكي ازدكم كوي فيكس تابي دا افكس من في افي او تابي دا او هم دي ترتيب باندي مخرج كي هم اكس من في يو دا واي The fx مساوي كيجي The x مربع من في يو تابع فبامكيني ولو سر ده على مرد تاسو ما سبب ري خرازيز ده كنو دينا هيكي ده بنا هيا ده كنو دا تستوائي شو تاسي x تقرب كري يو تابع فل تابع ولي كي تابع كي في يو ده كري ده ده تابع نيز ده كنو تفريق كري او هم ده ترتيبا ده مخرج تحام تاسي ده بنا هيا لما تقول لك راي شكوم شكل نسي يا هم تقرب بازك راي شكوم شكل نسي نوزا كون كورا زين راي إذا وارما أجزاو تبقى تلو سالو بطابق إفياو قيمات بازا كون جتو كيجي إفياو قيمات بدينا هيكي مساوي كيجي تاسا قيمات بزاري هم بطابق كيوالي هم بكولي نوم كيوالي لا نوزا كون بدينا هيكي طابق قيمات بزاري دي يوم مرة من الفياو برنتيجة كي يوم من الفياو سفر كيجي دعونا هيا هاي دعونا هي تكون كونش إفيا مسوكي با ياو باندي إفيا مسوكي في صفر باندي تكون كتاسو ودا جي مصلا صفر لمن في صفر سرارة أو في مدى فيا طبي مسوي في صفر شو عيدينا هي كبيرة ميكم جي مسوي لمن جي إكس تقارب كو ياو تا إف إكس طبي ستكون مخبرة طبي لكما جي إكس مرابا من في ياو من في صفر مخرج كي هم إكس من في ياو مسوي كي إكس تكون كو دينا هي كي x مربع من كيو من في صفر كيجي برتا لمرجي x تقارب يو تا x مربع من في يو بخبر أبان يباتي كيجي من في يو صفر نزدكم صفر نزدكم من في صفر بيها على مدى من في شرد صفر ده نمو بتبدي نحكي لما من في هم نبرو بتيجي x من في يو بخبر أبان يباتي هاي بيها نزدكمكو كتير بزد تقارب هذا كرما دعنا هيا صفر بر صفر شكل نسي أو صفر بر صفر شكل ده لاسترا ورد برا ماده فاكتور مطابقات او هم دي ترتيب بند فاكتور خبيسة يا هم دي بهم اول دي وركول ورق برا ما دي هر ترتيب خيص فالا كولا خليكم في نمر دي اكس تقارب في يو تا دي كان كودا مطابقات تاسو بغير اكس مرابا من في يو تفاضل مرابا تا اكس مرابا من في يو دي نور بند لكم شو بزد دي نحكي مطابقات تنكشاف وردوما دي نحكي لكم جي اكس من في يو يو خاص x مثبت يو بل قوس مزدوج دو مزدوج قوسون بدي تزيه كوما خاي x منفي يو يو قوس x مثبت يو بل قوس مخرج كي هم x منفي يو خاي دي صورات x منفي يو مخرج x منفي يو سرزي مستقيم دور بند اندينا هيك تقارب هم مزا كوما لكم چي يو جمع يو مسوي كي بدبا خاي دي دي تابي يا هم دي دي تابي لمر چي ما محصبكو دوانه کې د دې کسر لمړی مسالې شوه دوه سره قدر مالې دوکو دا هو لمړنۍ مسالې چې دې نه کې تاسې د مشتق په واسطه باندې یا هم د مشتقات په لړ کې تاسې لمړی مسبه درکو دلی به اوس په لړ شو څه کوو زه دې نه کې تاسې لمړنۍ مسالې دې نه پرست کومه کارما چې دا ما تاسو مونږ ښه تاسو پراتلو مې درسونه کې وایي خو زه په دې نه کې غواړم تاسو بیا هم مشتق طریقه بیا دروخایم تاسو څنګه کولی شئ مشتق لاسته راوړئ وروسته د مشتق څخه تاسو زده کوونکو کولی شئ مستقیم ډول باندې د دې تابع څخه مشتق واخلئ او یو قیمت پکې وزه کړئ په نتیجه کې مای لاسته راوړئ دا مبحث به زموږ راتلونکي درسونه د هم مربوطېږي خو په دې نه کې زده کوونکو تاسو ته رسم تیارولې کړې ده چې تاسو پوهیږئ چې د اکس مربع دراسه زده کوونکو یو پارابول ځي او د یو نقطه هم د اکس محور هم د وای محور په دې نه کې زده کوونکو که چیرته تاسو دې د څه شکل ولرئ هیله من ده زده کوونکو دغه مثال تاسو زده کړی اوسېږي دغه مثال به تاسو پاک کړم
زده کونکو مې ویل چې بیا هم موږ د همدغه مبحث په راتلون کې درسونه کې ولرو خو بیا هم ستاسو لومړنی مثال یې ویلې ده په افکس تابلې دینلي کې مساوي د افکس مربع باندې تاسو وایې نقطه راکړې ده پی یو بیا وایې لاسته راوړی تاسو وینئ چې ایکس هم یو ده وای هم یو ده او د ایکس مربع ګراف موږ درلودو پارابول پارابول دا پارابول زده کونکو وایي چې وایې ما یې مماس دینلي کې پدې منحني سره د مماس په پدې کې پیدا کړئ زګو کو ایکس هم یو ده وای هم یو ده موږ اف ایکس مساوي د ایکس مربع باندې هیدا نه هي دا نه خپل موږ یو په نظر کې ونی سو زګو کو دا نه هي زګو کو هیدا نه خپل تاسو وینئ زیدا یو په نظر کې سم هیدا نه هي پی یو او یو تاسو وینئ سې ما یې مماس هم دا نه خو میرا کوي تاسو کولای شئ پر ډېر منظم او دقیق شکل باندې دا رسم کړئ ایکس هم یو وای هم یو د نه هي کې مایل مماس لاسته راوړي مماس په همدې معنا چې چسپېدلی دی زده کوونکو او تاسو وینئ دې حالت کې چسپېدلی حالت یې نو دا به مثال زده کوونکو بیا هم موږ راتلونکي درسونو کې یو بل سره ولرو زه به دغه طریقې زده کوونکو د مایل د مماس مایل د لاسته راوړلو لپاره به تاسو ته مشتاق نورې طریقې هم در ښکاره کړم تاسو مشتاق اخلئ او صرف نقطه وضع کوئ دا به دومره ډېرې ښې طریقې وي زده کوونکو دې نه کې بل مثال په لور باندې ځو چې د خارج نیوټن فورمول د نیوټن د خارج قسمت فورمول موږ ولوسته په دې نه کې لومړني مثال په لور باندې ځو تر څو تاسو دغه رابطه هم ښه ډول باندې زده شي موږ زده کوم دې نه تابع د لوټ اف ایکس مثال کېږي ایکس منفي ایکس مربع دا به راهیا او همدې ترتیب باندې د منحني سره دغه منحني به زده کوونکو مایلې وای تاسو په لاس راوړئ دې نه کې د پی دوه او صفر نقطه دی پی دوه او صفر نقطه دی خیز زده کوونکو دغه ټکي کې پیدا کوو د نیوټن د خارج قسمت څخه په استفادې سره موږ لیکو چې د نیوټن خارج قسمت فورمول داسې و وایي که چېرته مایل مماس په چېرته په دې نحیه کې زده کوونکو په دې طریقه موږ پیدا کوو امټ چې مساوي کېږي دې نحیه کې لیمټ چې ایکس تقارب کی صفر په لور باندې یا هم ایکس تقارب کی د ناحیې د صفر په لور باندې زه لیکم چې اف ایکس مثبت ایچ منفی اف ایکس پر ایچ هاي په نتیجه کې زده کوونکو بیا هم مساوي په صفر باندې قرار کوم نو زده کوونکو لمټ چې ایکس تقارب کی صفر ته په دې ناحیه کې زده کوونکو د ایکس قیمت په نظر نیولو سره د نیوټن خارج قسمت ناحیه د نه کې تاسو هیله نه کړئ لومړی لیکم چې په اف ایکس تابع کې هم دا قیمت گذاري کوم څه شی اف ایکس تابع پر ځای زده کوونکو د نه کې زده کوونکو 2 جمع اچ منفي 2 جمع اچ زده کوونکو مربع له ځان سره لري منفي اف ایکس تابع کې یو څه 2 مستقیم دغه علامه هم ظرفه هم یا یې هم زده کوونکو پرېږدم په دې نه کې 2 منفی 2 مربع مخرج دینه کی H زده کوونکو له دینه کی څخه بیا هم MT مایل مساوی ده په دینه کی دینه کی هم زده کوونکو H تقرب کوي د صفر په لور باندې لیکم چې 2 جمع H په خپله باندې دا نه هي زده کوونکو A مثبت B کول مربع مطابقات ته مستقیم منفی هم ظرف و هم موږ که چیرته مطابقات ولرو چیرته زده کوونکو موږ مطابقات لرو A مثبت B کل مربع مطابقات انکشاف مومي زده کوونکو په دې ناحیه کې یا هم پر ځای ولرو چې 2 جمع H کل مربع مساوي کېږي دې ناحیه کې لومړی مربع د لومړني حد 2 مربع څلور مثبت دو چند د دواړو حدونو دوه دوه څلور ضربه H څلور H او مثبت H مربع خیر لیکم په دې ناحیه کې چې دوه جمع ایچ دغه منفي هم مستقیم زده کوونکو فکر وکړه چې دې نه کې یو منفي د ظرف په حالت کې ده منفي څلور منفي څلور ایچ او منفي ایچ مربع دې نه پورې دغه منفي زده کوونکو په دې نه کې د ظرف په حالت کې ده منفي ظرف مثبت دوه منفي دوه منفي ظرف منفي مثبت دوه مربع څلور مخرج ایچ مساوي کېږي دې نه کې یا اوس زده کوونکو ساده سازي کوو په دې نه کې بیا هم لیمټ چې اچ تقرب کوي صفر په لور باندې دا نه کې لیکم منفي څلور د مثبت څلور سازي منفي دوه د
دوو سره سي دي لاين پات کیږي زده کوونکو منفي منفي څلور اچ منفي اچ مربع او مثبت اچ پات کیږي خای دې لاین کې کوشش کوم یو اچ مشترک ونیسم او لیمټ وزن کړم خای زده کوونکو دې لاین کې یو اچ مشترک ونیسم د دې لاین څخه یو پات کیږي یو منفي څلور اچ څخه منفي څلور پات کیږي او د دې لاین څخه اچ مربع څخه یو اچ پات کیږي پر مخرج H هاي بصورت H ده مخرج ده S رازي ده نهي كين تقرب بزا كوم و شوار راس درارون هاي MT ما ينده هم سوي كين ده نهي كين لمرت نور زكو بده نهي كي زر تقرب بزا كوم يو من في تسالور من في H برزا من چو زا كوم سفر خاي يو من في تسالور من في دري كيجي خاي ده نهي كيوان كي MT قيمات مطلوش من في دري بانده او هم ده بزا كوم تس هايلت كوم چیز مونگا در نیوشان در خارج قسمت بواستا بانده دینا هیکی مایل مماس پیدا کرو اولا هم من فی دری شو تاس پرتاب که هم بگوری قیمتی من فی دری ده قدر من لینو کتا و زمونگا ننانای بس هیلا من دیم تاسی نفدی مثال که مشکل بوده داری او یا هم کچی تا تاسی بیا مشکل داری یا هم حکم نهی نهی بوشیوی که اولا شی درخواست حکمی چونو که ویلی که بیا هم زده کم که تاس تشریح و توضیح ور گردم در بیش دست تاس شو پر کیاز دریگم او بل دست تاس تشریح و توضیح کم تاسی پلوی بکم که مهربان علا بندی سپارم الله پمان خوب خوالانه.